د افغانستان حکومت له طالبانو سره د سولې پر ځای د بلې طرحې په لټه کې دی. په کابل کې د تېرې اونۍ خونړۍ برید وروسته د افغانستان حکومت وایي چې طالبانو ته د سولې لپاره ښه فرصت ورکړ شو، خو طالبانو دغه فرصت په جګړو ځواب کړ. اوس د افغانستان ولسمشر غواړي چې د دوشنبې په ورځ د افغانستان د ملي شورا دواړو خونو ته د بلې تګلارې په اړه سلا مشورې وکړي. سلام او وخت په خیر. زه شاپور بختیار ممتاز د تودې خبرې خپرونې لیدونکی یست. په دې خپرونه کې د دې بحث لپاره سره میلمانه دي د ولس جرګې غړی ښاغلی اسدالله سعادتي، د نورستان پخوانی والي ښاغلی جمال الدین بدر، او همدارنګه د ولس جرګې غړی ښاغلی ګلبادشاه مجیدي. ټول ستړي مشي، بحث په خیر راغلی. بدر صاحب، که بحث تاسو نه پیل کړمه، فکر کوئ چې د افغانستان ولسمشر به څه وړاندې کړي د افغانستان ملي شورا ته؟ اگر چې روښانه نه دی، اما دوی وایي چې د سولې پر ځای به بله تګلاره غوره کړي. ستاسو په نظر بله تګلاره څه کیدای شي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. دواړو وکیل صاحبانو په اجازه په ټولو لیدونکو اورېدونکو د سلام احترام وړاندې کوم. اوسه پورې چې موږ سره څه ابزار و، اول دې باندې یو کتنه وکړو چې رئیس جمهور حکومت یا موږ مجموع کې څوک چې حکومت چتر لاندې جون کوو، موږ دغه د یو نیم کال، دوه کالو، بلکې د 15 کالو موږ د کړنلارې چې وي د کوم هده پورې موږ موافق و. با کمال تاسف دا خبره بیا ساده جواب راځي چې هیڅ یو کې موږ موافق نه اوسه پورې، ځکه 15 کاله مخکې چې کوم هیلې امیدونه و، دنیا کوم لا شفتګي دلته چې راغی، یو قسم د راغی کابل کې یو سفارت هم نه و، نو اویا ته ورسېد سفارت. همدغسې زموږ تګ راتګ بهرنۍ دنیا سره یو لږ 6000 دنیا پرمختللی فوج دلته شتون، همدغسې پیسو راتګ، همدغسې دا هغه شی شوی چې افغانستان دپاره نه چا مخکې کمپین کړی و، نه لابینګ کړی و، نه د سیاست کې چې څوک اشتغال لري. خلک په اصطلاح د زموږ اوسنۍ په اصطلاح رهبران دي، یا همدغسې دوم کتګوري کوم سیاسي چا زمانې سره و، هېچا دا توقع نه کوو چې د امریکا کې یو حادثه وشي، هغه نه پس افغانستان دومره نړۍ کې یو جیوپولیتیک اهمیت پیدا کړي. خو دغه ټول چې راغی نو خلکو سره یو هیله پیدا شو. د دې هیلې څرګند مثال دغه دی، وګوره کوم خلک چې 40 کاله مخکې، 30 کاله مخکې، 15 کاله مخکې، 40 کاله مخکې، حتی 1 کال مخکې افغانستان نه د ژوند تلاش کې چې دوی ته څوک څونه وایي، یعنی مرګ نه تېښته کې، اروپا ته راغلل. هغه خلک بیا د رزق تلاش کې بیا کابل ته راغی. دا د افغانستان تاریخ یو زرین دور و چې تیر شو. نو متاسفانه موږ ګمان کوو چې ښه جوړ شي، تاسف سره دا د ورځ په تېرېدو سره دغه د امیدونه د هیلې ټول دی په نامیدۍ مایوسۍ بدل شوې. همارال اوس کله چې ډاکټر صاحب غني راغی، نو ډاکټر صاحب غني یا ډاکټر صاحب عبدالله حکومتونو کې یو علایم فارقه یا داسې یو بېلوونکې علامه دا و چې افغانستان تاریخ اول ځل دپاره یو د ډیموکراتیک طریقې باندې رای واچولی شو. هیڅوک هم د اریکې قدرت ته دیو څوک ناست نه و چې هغې په توسط چا رای ګټلی وي. دواړه د دولت د دغه نه بهار و، پلویان به داخل کې به خپله نه د کوم وزیر نه خپله کوم والیان نه کوم داسې لوړ پوړو چارواکي و. بلې، نو دا یو ښه بهیر پیل شو. نو طبیعي چې د خلکو کله د خلکو د رای دهندگانو، رای ورکوونکو راغیب کول لپاره، خپل منشور وړاندې کول لپاره، خپل برنامه وړاندې کول لپاره افغانستان مختلف سیمو ته سفر کړلی. او ښه والی دا و چې پخوا افغانستان کې د سمتي مسایلو هغه یو حد پورې ورک شو. ډاکټر صاحب عبدالله راغی مشرقي او جنوبي کې ډېر ښه جلسې درلودلې. ډاکټر غنی را لاړ شمال کې، تقریبا زرهاو خلکو له هلته استقبال شو. دا تقریبا افغانستان دپاره یو ښه غاز و، امکان دی که پیسې کمه وي نو ګمان کوم د ملي جوړښت دپاره، یووالي دپاره، هغه پخوانی کوم چې زخمونه و، دردونه و، هغو دپاره ګمان کوم چې یو حد پورې پایټه کې ښودو دپاره آغاز شو. ده نو هغه نه وروسته چې کله دوی کله سفرونه وکړل، نو سفرونو کې دوی طبیعي چې وادي هم کولی، هغه وادي ګمان کوم ځینې هغه وادي وي چې صرف انتخابات هده پورې محدود وي، ځکه هغه وخت کې موږ پوهېدو چې دغه وادي قابل تطبیق نه دی. د افغانستان اوسنی شرایط دا نه ایجابوي چې افغانستان هر ولایت د ترانزیت ولایت ته بدل شي، دغه نه ایجابوي چې راتګ سره تقریبا زرهاو شغل ایجاد شي، یو دغه هم نه ایجابوي چې افغانستان جو راتګ سره تقریبا هغه 15 کال نام نه چې دغه پټي هغه ته پټي کې خودلی شي. دغه مسایل نه و، خو لیکن شهرونه و، دیو لخوانه، دیو د پلویان لخوانه ورکول کېده. نو کله چې دیو بالفعل زمام دغه ته ورسېد، اقتدار ته ورسېد، نو خلک وایي دوسری حکومت، زه ګمان کوم دا دوسره بودن کې شاید خیر و. خیر پودی وګوره، د کم د مطرح سیاسي جناح حکومت د بهر پاتې نه شو. که چېرې داسې پاتې شوی وي، نو دا د بل لورین یو غاز به و. دواړه راغې تقریبا چا ته د سیاسي جریانونو د محرومیت احساس هم نه ورکول نه شو. نو هغه نه وروسته چې کلم پالیسي وي، هغه پالیسي ګمان کوم دونه و چې کله هند ته پخوا زموږ جناب کرزي صاحب وخت کې هند طرف ته زموږ میلان زیات و، دغه نوي حکومت راتګ سره زموږ میلان د غیر اعلاني طور باندې پاکستان خواته زیات شو.
هغه 15 کالو کې نیمدم زموږ دوستان هغه خفغان خود او د کابل اقتدار ایوانونو کې کم چي یو حد پورې جوړه راغله وخت تقریبا خوځښتونه کې شروع خوځښت شروع شو نو مونږ ګمان کوو چې شاید دې سره یو سوله راش که سوله په دې قیمت تمام بدون ګمان کوم دینه زیات امر کول پکارو دونه نو پکار ځکه ګور ځنی مسائل د مونږ د ګوانډیان نه بغیر جون نشکولې د عاطفي ویناګان نه علاوه او د خوش شارون نه علاوه چې هغه ته میانتهي مونږ وایو هغه نه علاوه مونږ چېرې وګورو نو ایران او پاکستان نه بغیر زمونږ جون نشکېدلې شمالي همسایه کچری موږ سره سره دون تړلې امینو نو تر څه چې هم نشي کولای اما که وضعیت په دې ډول باندې دوام ولري حداقل ترتیب ته ضرورت لري د پوخانه چارواکو له خوانه خصنه څوک شي څوک د بهرنۍ سیاسي پالیسی تدوین کې چارلاس درلود جناب قاضي سه وخت هغه له خوانه ډېر سخت توند نیوي کوي شوی چې ولې موږ پاکستان خو ته ميلان خيو ولې موږ هندستان خفه کړی دي او دې امکان واقعي بده وخیم بوسي خو ملت به دا ګمان کوي خلک به دا ګمان کوي چې امکان دغه د نزدېوالي سره یو حد پر نسبی امنیت راش کامل ناراضي نو هم بله نو متاسفانه دې درځه مزه وګوره نه هغه وخت کې هم د ملت اکثره له خوانه د اوسنۍ حکومت د نوې ګام چې و دې د خلکو منفي سترګونه کتل چا خیر شدې سره من راش جنجال دې نه چرازي نو دغه دوستي چې موږ لاس وګدو جی ایچ کیو سره چې کوم روابط خکېږي زمونږ د پاکستان د لوی درستي دلته افته کې 2000 دراتک هم دغه دې خونه د اظهار دوستي دا مسایل چې ګومان کوو شاید دې سره په خاني تو تاریخ والی کچری ختمي نه نو کم خو بشي اما متاسفانه پاروس خل شهید پیخ نواله ته دغه اوس څورز مخه چې کوم زمونږ یو خنړې پیخ شهیدانو دې زې پوری بیر کندوز بیا سقوط هم دغه هلمند کې د نورینو نه بیا غزنی نه دیو چې سقوط سره ماجی شو که په کومه کې وایي چې آیا واقعا دې ترتیا شته چې جمهور نوې تګلارا او طرح د طالبان او پاکستان پر وړاندې مطرح کی ملي شورا سره مشوره وکړي زارس کوم غره دغه مونږ سره چې کوم پوخاري دغه ما ټول شمار کې هم دوی کې یو کې مونږ موافق نه وو پس ما احساس دي کیږي چې ضرورت لرو مونږ چې باید یو نوی طرح درش مراجعه وشي زمونږ په خانه کړونو باندې کوم ځای کې زمونږ مشکلات وو کوم ځای کې موږ موافق وو کوم ځای کې نیمه موافق مونږ په دې باندې بحث شو ملي شورا چې تقریبا د ملت یو مرجع دی ملت استادیل ته وسیږي ورشي دوی سره باید خبر شریک کړي ګمان کوم دوی هم باید تون غبرګون نه خي سره کینه کې ناستو مشکل حلېږي تنه انتقاد باندې مشکل نه حلېږي نو مونږ یا په خانه دغه نو مایوس یو نوی د پاره د ملت استاد سره باید رئیس جمهور خپل طرح شریک کړي مننه کومه آقای صدتی به نظر شما بدیل چی بوده میتونه جنگ با طالبان و قطع رابط با پاکستان یا چیز دیگه میتونه بدیل شده بسم الله الرحمن الرحیم سلام خدمت همکارای عزیز و معذرت که امروز تکلیف دارم و خدا کنه که تا آخر بحث میتونم دوام بدم یقینا ما بدیل های بسیار مشخصی پیش رو نداریم بحث جنگ شما مطرح کردین ما در طول سالهای گذشته حتی از طول 13-14 سال در حال جنگ بودیم یعنی این به این معنا نیست که ما جدیدن به جنگ روی میاریم تنها بحثی که میتونه مطرح باشه ایست که امرقم که حکومت هم گفتن در یک مدت زیادی حداقل از 3-4 سال به این سو اولویت دولت بیشتر از جنگ صلح بود یعنی شعار صلح بسیار زیاد داده شد و حتی به همین امید حالا که بسیار به نظر من سیاستی نادرست و اشتباه هم بود در گذشته ها با طالبا با زندانیان طالبا برخورد های بسیار عاطفی صورت گرفت و تعداد زیادی از زندانیان آزاد شد به امید از اینکه مصالحه شود و به همین امید چی در دوران حکومت گذشته و چی در دوران حکومت فعلی سفرهای بسیار متعدد به پاکستان صورت گرفت او یک اولویت بود فکر میکنم که با این تکانی که حمله اخیر بر امنیت ملی تکانی را که ایجاد کرد تا حدودی ممکن است اولویت کمی جابجا بکنه یعنی بیشتر از اینکه به صلح اندیشیده شود و فکر شود و اولویت باشه ممکن است که به جنگ اولویت داده شود منتها بازم تاکید میکنم که ما همیشه در حال جنگ بودیم این نکته اول است نکته دوم بلی. من فکر میکنم که قطع رابطه با پاکستان هم راه حل نیست من بعید میدانم که قطع رابطه صورت بگیره و قطع رابطه در دنیای امروز هنر نیست ما در دنیای دیپلماسی زندگی میکنیم دنیای دیپلماسی دنیایی است که در عین
مشکلات و مخالفت های بسیار فراوان ناگزیر هستیم که دروازه گفتگو هم باز باشه به یک شکلی بسته نباشه. ما نمونه های بسیار فراوان داریم که دولت های مختلف بین خودش مشکلات داره، چالش داره و در این حال باب گفتگو رو بسته نمیکنه. و نکته ای که اینجا قابل مکس است ایست که دولت افغانستان ممکنه فعلا به این نتیجه رسیده باشه که اون امید را که به پاکستان بسته بود او امید دیگه پاسخ نداد و حداقل یک بار دیگه پاکستانیا اثبات کرد که هنوز به این جنبندی نرسیده که دست از حمایت طالبان برداره، دست از حمایت مخالفین افغانستان برداره و یا ممکن خواسته های بسیار کلان داشته باشه که در توان دولت افغانستان نباشه برآورده کردن از او خواسته ها. به هر حال دوام سیاست گذشته پاکستان با وجود گفتگوهایی که باز شده بود و اصرار طالبان بر دوام جنگ و حملات انتحاری دولت را ناگزیر می سازه که فعلا سرمایه گذاری بیشتر بر جنگ بکنه، ولی در این حال من فکر نمی کنم که کاملا رابطه با پاکستان بالکل قطع شد. با نظر شما وقتی که رئیس جمهور امر هم کرده با تمام نیروهای امنیتی که آمده به عملیات های بزرگ باشند، اما در این حال هنوز هم وزارت دفاع سرپرست، ریاست امنیتی ملی سرپرست، بعض ادارات دیگه امنیتی سرپرست، با این گونه میشه که آمادگی جنگ داشت با دشمن؟ خب بویانو یک چالش واقعی است، یک چالش بسیار جدی است که خودش ناشی از دشواری های وضعیت کنونی است که ما به هر حال مشکلات بسیار فراوان داریم در مجموع دولت افغانستان و حکومت که نمیتونه خود از حالت سرپرستی بیرون بکشه و این عوامل مختلف داره. من فکر میکنم که ما در مجموع چه دولت به شمول پارلمان و چه مردم افغانستان و چه حلقات سیاسی و جناح‌های سیاسی بیرون از دولت، ما در مجموع در یک وضعیت بسیار دشوار و در یک وضعیت سرنوشت ساز تاریخی قرار داریم. در واقع به یک تعبیر میشه گفت که در یک گردنه مهم قرار داریم که ممکن است از این گردنه مهم تاریخی عبور کنیم، ولی به شرط از اینکه جدیت داشته باشیم در مقابل برخورد با سیاست خشونتبار طالبان. یعنی در برابر طالبان نمیشه از سیاست تواضع و تضرع برخورد کرد، یعنی یکی از راه‌های بدیل بله، همی بوده بله. و به شرط از اینکه همه ما در هر جایی که هستیم جناح‌های بیرون و داخل دولت باید به این نتیجه برسیم که ما در دو در مجموع در یک کتگوری بندی کلان در دو صف قرار میگیریم، در دو مجموعه قرار میگیریم. یک مجموعه است که مخالف آزادی است، مخالف دموکراسی است، مخالف انتخابات است و طرفدار جنگ و خشونت و حالت اختناق است که اونا طالب است و به می خاطر می جنگن. یک مجموعه دیگه است که اینا با هم با تفاوت دیدگاه ها با گرایش های کم و بیش متفاوت مجموعه مخالف از نار قرار میده. یعنی به نحوی هر کس با تفاوت های می خواهد دموکراسی باشه، آزادی باشه، آزادی بیان باشه و این حالت به این شکل دام. تشکر. ولی مشکلی که داریم است که ما باید در این بخش، در این صفی که در مقابل طالبا هست، اینا باید دیدگاه خود شکلان بسازه. فعلا بیشتر کشمکش در این مجموعه هست، در داخل صفوف است کشمکش بلد. در قدرت تشکر میگردم به این موضوع بحث میکنیم که چگونه کشمکش بین حکومت و حلقات بیرون برای تصرف قدرت. این مشکل مجدی صاحب فکر کوي چې د افغانستان حکومت په لومړي سر کې چې کله وغوښتل پاکستان سره خبرې وکړي، د پاکستان ځینې غوښتنې ډېر ژر ومنل او ځینې کارونه یې ترسره کړل د امتیاز په توګه باندې، یعنې وغولېدل. واقعا د افغانستان دولت که چېرته اوسنی دولت وایي، موږ په وار وار ویل دي چې موږ په دیارلس کالو کې متاسفانه وغولېدلو، ولی هیله مو دا ده چې نوی حکومت چې جوړ شوی دی هغه دغو مسایل ته متوجه وي او متوجه هم ده تر کومه ځایه پورې. په خاطر دې دی چې تاسې به په یاد وي چې کوم وخت پاکستان د افغانستان سره کومې ژمنې لرلې، هغه ژمنې دوی سر ته ونه رسولې، نو افغانستان حکومت د خبرو نه بایکاټ اعلان کړو او د دې دپاره ډېر فشارونه په افغانستان باندې حتی
د نواتی افغانستان ته خلک راغله چې دا خبرې باید سر نه ونیولی شي. اوس هم پاکستان د بیا هم چانس د آخر ځل دپاره ورکړل شوی دی. اوس موږ ګورو چې پاکستان بیا هم په خپلو تعهداتو باندې عمل ونه کړ. همغه جنګي ماشینې چې دوی چالان کړی و په چالان یې پرېښودلی دی. ترهګر اوس هم هلته مسون بستر په پاکستان کې لري، مغزینه انتحاری او نور بمگذاره په افغانستان کې رهبری کیږي چې موږ ادارو سره امنیتی ادارو سره د دې اسنادي نو اوس د لپاره په سبا اقدام هم په همدې تړاو دی. جمهور رئیس چې موږ د سولې دپاره چې د نړیوالو غوښتنه وه، خصوصا موږ هلته مشران چې پاکستان کې پښتانه مشران دي، د هغوی د غوښتنې په اساس موږ بیا خبرو ته کېنستو او تعهدونه هم نړیوال وشول. نو د دې تعهدو سره سره پاکستان په خپلو ژمنو باندې وفا ونه کړه او جنگ ته شدت ورکړه. دا معنی چې د افغانستان حکومت عاقبت اندیشه نه و، ځینې غوښتنې ډېر په جلا توګه باندې ومنل، مثلا د ملي امنیت رئیس لرې کول یا هغه ته مجبورول چې استعفا ورکړي، د حالت نه سنجول چې شاید ملي امنیت کوم ادارې باندې لوی برید پلان شي. خیر پاتې کېدل ګډوډي په اداره کې حکومت کې هم بعضې ستونزې به موجودې وي، دې د شک نشته، ولې متاسفانه تاسې ګورئ چې دغه حالت همداسې تپل شوي دي په افغانانو باندې، نه تنها پر رئیس جمهور باندې تپل شوي دي، په افغانانو باندې دغه حالت تپل شوی دی چې هغه بسته نه ځو. دا ستونزه موجوده ده، دې کې هیڅ شک نشته چې بعضی کارونه کېږي هغه د افغانستان په ګټه نه وي یا په اساس د بعضو غوښتنو چې دې باندې ډېر نیونه کېدي، موږ سیاسیون ګوښه کېږي، انزوا ته ځي، یا حتی مطبوعاتیان مو د مطبوعاتو نه تجرید کېږي، انزوا ته بولی کېږي د غوښتنو په اساس. خو د افغانستان ملي ګټه سوله ده، سولې دپاره د افغانستان د خلکو غوښتنه ده، د حکومت اخري چانسونه هم د سولې دپاره وازمایل. نو په همدې تړاو سبا ناست هم په همدې خاطر دی، تیر ځل هم موږ جمهور رئیس سره خبرې درلودې، هغه فقط هغه ته ډاډ ورکړلی شو چې د افغانستان ولس په نمایندګۍ موږ د ملي شورا غړي د تاسې سره ولاړ وو، چې دا ډېر ښه خبر و. او د دې تر څنګ ملي دفاع وزیر صاحب هم خپلې کړنې تشریح کړې چې مدیریت رامنځته شوی دی، صحیح د سرپرستی د قانون نه مخې هم باید نور سرپرستی ته پای ټکی کېږي، لکه مخکې هم ته وایي چې بعضې ستونزې په حکومت کې به هم وي، خصوصا د ملي امنیت اداره په دې ساز و برق جوړول که هر څومره هر څوک وایي چې ښه کار دی، ښه کار نه دی په دغه ساز و برق چې قومي خواته لاړه شي، دا د افغانستان په ګټه نه دی. نو موږ غوښتنه به هم په سبا دپاره که چېرته چانس میاشر شو د جمهور رئیس نه به همدا غوښتنې وي. د دې تر څنګ د ولس غوښتنه لکه دوستان چې ووي دا به وي، د نمایندګانو غوښتنه به دا وي چې د افغانستان حکومت بیا هم د لوی د تدبیر نه باید کار واخلي. دا خبره منئ چې د ځینې کسانو په اند باندې چې کله پاکستان یا پاکستاني پوځیانو سره د افغانستان حکومت ولسمشر خبرې اترې وکړي، یعنی د هغوی ډېر غوښتنې پر امنیتي نهادونو باندې وو، ښاغلی نبیل د نه وي، جنرال رازق د په قندار کې نه وي، فلانی کس په دې ځای کې نه وي، یعنی ډېر فشار په دې باندې وو. اما په یو برخه کې دوی ویل کېږي چې بریالي شول چې نبیل د نه وي او ملي امنیت اداره یو رقم لکه بې سرپوښه دې غوندې پاتې شو. ګورې د دوی غوښتنې لرلې، متاسفانه دا په تېر نظام کې دغه غوښتنې د دوی ومنل شوې، رئیسان د امنیت هم د دوی په غوښتنه تبدیل شول، حتی په سرحدو کې ډېر وړه وړه قومندانان هم د دوی په غوښتنه، د کنډک قومندان هم چې د دوی په خوښه نه وو لرې کېدل. بلې، لرې شو، لرې شو. ښه بېلګه یې موږ د ځاځیو او د اریوب ځاځیو سیمې کې هلته سرحدي قومندان و په نوم امیر د پاکستان په غوښتنه لري شو، ولی اوس د پاره زه فکر کوم دغه شی دومره محسوس نه وي، په خاطر د دې چې د نبیل استعفا خپله استعفا ورکړه. نبیل دومره چاړ کړی نه و استعفا ته، صحیح ده. بعضی هغه خو ظاهري خبره ده چې استعفا یې وکړه، اما استعفا ته اړ کړل شوی و. خیر، دا د دې ځای بحث نه دی، په هغې باندې هم چې سړی بحث وکړي زه فکر کوم په دې کې ډېره ملامت کېږي جمهور رئیس، یا ته هم متوجه نه وي، نور څه مسایل به هم موجود وي په منځ کې. ولی اساسي خبره دا ده چې نن ورځ چې افغانستان د داسې یو اساس پړاو نه تېرېږي، په دې کې افغانان باید څه وکړي. موږ مخکې هم همیشه ویلي دي، انتقادونه هم په دې وو چې په ډېرو ملي مسایلو کې متاسفانه په دا دیارلس کلو کې خصوصا د جګړې او د سولې په موضوعګانو کې ولس په اعتماد کې نه و اخیستل شوی یا ولس سره مشوره نه وه شوې. د دې نظام یا د دې حکومت ښه کار دا دی چې د ولسي جرګې غړي د ډیرو مسایل نه چې په منطقي پورې اړه لري او لوی مسلې چې ملي مسایل دي په هغې کې په جریان کې اچول کېږي. مجدي صاحب، په دې جریان کې چې ولسمشر د ملي شورا دواړو خونو غړو سره مشوره کوي یا وینا کوي یا طرحې شریکوي، آیا حکومت نه دباندې سیاسونو ته هم بلنه ورکړل شوې ده، دوی سره هم خبرې شوې دي؟ ځکه ځینې سیاسي جریانات دي چې
ځانته یو قدرت وایي، هغوی هم په دې نظام کې یا په دې وطن کې. زه امیدواره یم چې دغه ناسته یوه ملي ناسته وي. ملي ناستې تعریف معلوم ده چې سیاسیون زمونږ هغه منل شوي سیاسیون هم باید په دې کې شتون ولري، او زه امیدواره یم چې دوی هم شتون ولري، او دا صرف د جمهوري ریاست او د ملي شورا کې خلاصه نشي. په دې کې د افغانستان لوی ولس نورې برخې سیاسیون یا مدني ټولنې هم په دې کې برخه ولري، او که وی نه لري هم هغه څه چې جمهور رئیس غوښتنه وي یا د ولس غوښتنه وي هغه د خلکو غوږو ته ورسیږي. په دې کې مشوره وشي، طبیعي خبره ده چې په دې کې به جمهور ریاست څه تصمیم نیولي، ولې زه ډېر نه یم په خبره، ولې اساسي خبره موږ دپاره ښه خبره دا ده چې جمهور رئیس راځي او د ولس نمایندګانو سره دغه مسایل تشریح کوي. د دې تر څنګ دا حرکت د افغانستان ولس سره نږدې کولو دپاره ډېر ښه حرکت ده. یعنی د کومې فاصلې چې د حکومت او د ولس ترمنځ پیدا شوي دي دا راکموي، او کومه ستونزه چې خصوصا په ملي شورا کې یا په سیاسیونو کې موجوده وي دغه راکموي. موږ ولیدل چې جمهوري ریاست ته موږ لاړو، موږ د ملي شورا دواړو کوټو وکیل صاحبان ټول په یوه غږ وو، او ښه خبره دا وه چې د خپل ملي امنیتي ارګانو څخه یې ملاتړ اعلان کړو، او د دې تر څنګ په حکومت ته یې ټولو په یوه خوله مشورې وکړې. د دې تر څنګ قربانۍ ته حاضر شول، هر یوه په خپل وخت کې غږ کړی دی چې موږ د ملي ارګانو تر څنګ د خپل ولس تر څنګ په سرحدونو کې هر ځای ته. مجلس صاحب، دا یو خوشبیني دی د خلکو سره چې ولسمشر به ځي د ملي شورا غړو سره مشوره کوي، دا چې سیاسیونو ته هم بلنه ورکوي یا نه ورکوي دا به معلومه شي سبا چې څه ډول دی. اما د دې تر څنګ ځینې په دې اند چې تر هغه پورې چې په حکومت کې دننه دوی خپل منځي اختلافات لرې نه کړي، نو دوی نشي کولی چې لوی ملي مسایلو باندې یو توافق ته سره ورسیږي. د مثال په ډول قومندان یو ځای کې مقرریږي، په دې اساس نه مقرریږي چې دا قومندان صادق وطن دوست جنګي سړی دی او کولی شي دغه ولایت وساتي. په دې اساس هغه کېږي چې زما سړی دی یا یو سړی پرې خوشحاله شي، دا چې لرې نشي څه نتیجه ورکوي؟ ده زه فکر کوم چې دا خپله دغه ملي اجتماع دې ته لاره هواروي، دې ته لاره هواروي، او دغه تاثیرات خپله مشرانو باندې هم کې خودلی شي کېږي، او دوی ته دا نظر هم ورکولی شي چې ولس په هر صورت کې یووالی دی. اوس موږ ګورو چې موږ په مجموع کې د خپل امنیتي ادارو نه ملت استازي چې ملاتړ اعلانوي، دا په دې معنی ده چې په دې کې دوی بیا خامخا کوم ملاتړ چې اعلان کړو دلته به نیوه کوځای هم د دوی دپاره نه وي. که چېرته کوم څوک بدل شو، ځکه اکثره غږ د ملي شورا نه وځي، نو دغه دروازې به وتړلی شي. زه فکر کوم چې د یو ښه مدیریت رامنځته کولو دپاره هم د یو ښه حرکت دی. تر موږ او تاسې ولیدل یو څه دی چې متاسفانه په مطبوعاتو کې هم راځي، د هر ځینه غږ وتو، ولې په دې ورځو کې به تاسو شهیدان وئ. ښه بېلګه یې تېر انفجار په شا شهید کې هم وشو، ولې دغه وروستۍ د سې شنبې خونړۍ مول ده چې حتی هغه سربازان حاضر شول چې په سنګر کې وینه تویوله وینو ورکولو ته حاضر شول. ما قطارونه د خلکو ولیدل چې په ساعتونه ولاړ و چې وینه ورکړي. زه فکر کوم د دې نه ملت جوړولو دپاره ښه بېلګه نشته، او دغه بم دغه حرکت بم د جمهوري ریاست په مشرانو باندې به دا فشار واچوي چې تاسې خپل منځني اختلافات کې لري هغه لرکې کني په جمهوري ریاست کې فکر کوم سادتی صاحب موجود وو، هغه چې دواړه مشران جک شول د غوښتنه د یو سناتور صاحب وو، دوی جک شول چې موږ منځ کې هیڅ نوی اختلاف نشته، موږ سره یو او تر اوسه پورې سره چلیدلی یو. زه فکر کوم دغه ناستې ملي ناستې او دغه د خلکو غږ تر دوی پورې چې رسیږي دوی هم دې ته مجبوروي چې د ډېرو وړو غوښتنو نه یا سلیقوي برخوردونه یا د سلیقوي غوښتنو نه دوی باید تیر شي، او د ملت آواز یا د ملت لوی غوښتنې ته باید دوی ځواب ووایي. من نه کومه بدر صاحب، فکر کوئ چې ملت به په دې موږ ملامت کړو چې په تیر کې امنیتي ځواکونو تر څنګ نه ول یا دوی نه ملاتړ نه و کړی، اوس دا به ښه بېلګه وي چې خلک ملاتړ کوي؟ تا دنیا کې چېرته لیدلی د جمهوري جوامعو کې دیموکرات جوامعو کې څوک ملت څوک ملامتوي؟ څوک دا کوم ځای کې دا کوم کتاب د خبره دی؟ ملت خو فیصله قضاوت هغې په لاس کې دی. کله چې ملت ملامتوي په دې معنی چې سړی هغه څوک چې ملامتوي هغه شړلی شوی دی، نو هغه ملت سره ځان نه حسابوي. ملت هېڅکله ملامت نه وي. یعنی ملت بچیم د ملت دی او قرباني ورکي ملت ورکي. ملت ورکي ملت چې کله ملامتول شروع شونه په دې معنی چې هغه سړی خپل ځان اجنبي بولي. دیس د دنیا د دیموکراسي جوامعو کې رئیس جمهور یا کوم داسې دولت چارواکي پاتې ملت ته به ملامت وایي، نو دا ګمان کوم چې بیا د دیموکراسي دا کفر دی. دا وره راشو د څو هغسې مسایل چې هغو ته باید موږ توجه وکړو.
اول دار چې رئیس جمهور غنی یا ډاکټر عبدالله چې د ټول د 15 کله ملامتۍ خلاصه دوی ته نه کیږي چې دوی ملامت دي مونږ د زمونږ هم د سیر تنزل شراغلي د سعودي نه وروسته یو ځل مونږ سعود کې روانو تنزل کې روانو دا د 15 کال یو دوامدار مسلسل حرکت دغه کې دل ورسېد دلته دا یو ورځ دغه نو کچری د بل پرون کم پیښه شو شو دي زمونږ هموطنان شهیدان شوی دي مونږ تر هم دعا کوو نو دغه چې مونږ تاسو پیښه په خام درلودل د هندستان سفارت کې ولیدل شپېته کسان هلته شهیدان شو هغه هم د وزارت داخلي سره تقریبا د یو لس متری سرک دونه فاصل نور څه نشته هلته همدغسې مونږ تاسو په خام څو ځایونه لیدلي وو چې د سولې شورا رئیس همدغه د شاته کوڅه کې شهید شو همدغه د کابل یو بل داسې یو محفوظ ځای کې د رئیس امنیت ملي وشتلی شو دا نوی نه دی چې مونږ تقریبا صحیح ده مونږ حق لرو جنجال وکړو حکومت ګریوان نه ونیسو غلمغل داسې مونږ حق دی میره داخلي رازمه هغه وخت تاسو مخکې اشاره وکړه چې د مخکنی حکومت روابط یا نږدېوالی هندستان سره ډیر وو هم کله چې نوی د ملي وحدت حکومت راغی ولسمشر غني پاکستان ته ډیر چانس ورکړ یعنی څلور اړخیزې ناستې درې وړې داخل شو نظر به هر مشکل چې دې سړی درلود یا هر ذوق سلیقې چې درلود خپل کار وکړ نتیجه همدغه راغی اوس مونږ شکلیات ته نځو متن ته راځو ګوره شکلیات ته په دې نځو رئیس جمهور کرزی مقدر لو دومینه است نماینده ملت ممثل دولت اسلامی افغانستان هغه هر چا سره مذاکره وکي هم دا اقدام لري مونږ فقط یو نتیجه غواړو مونږ دوی چا سره څه شي ګوري غوښمه وظیفه نه دیغه قانون کې دي د وظیفه سپارل شوی دي چا سره ته څنګه ګوري افغانستان خلکو خیګړې د بارا دی وسایل د بارا دا د یو حق دی خو نتیجه نه نتیجه په خام د تبایی اوسم تبایی روان دي هیڅ قسم دي کې سمون نه راغې مونږ هم دیګ لکو اما رالو دی خبره ده چې د سرپرستی قصې مخ کې جنو وکیل سه اشاره ګوره زه سعید د سرپرستانو زیات ساتلو سره موافق نه یم مخالف یم دوی ولې د خلک یو هدف پولیس د دې قانون کې دوی برکه میا ساتل شو دغه نه جوړان دي اما زه یو بل شی تشاره کوم راشه مقایسه ډول باندې ګورو کوم د سرپرستان دی هغه داری چې څختن لري غوي سره کوم د تفاول لري یو شی دی کوم ځکه وزیران دی کوم ځکه نور به بل فل رئیسان دی والیان دی غوي کوم مقایسه موږ سرپرستان سره چوکو نو کوم خاص تفاول نه لیدل کیږي پس دغه نه غلمغاله نه کول غواړم زه کچری کوم اداره کې اوس سپارس لري کول نو ورسته کوم د ځانګړي تبدیلی راغلی نو موږ وګورو چې دلته یو نو وخت راغی هیڅ شي نه شو هم دا یو شی دی بل پات راغی د حکومت نور څه شي آپشن لري نور څه شي اختیار کې لري چې وزمي وګورئ وای جنگ به اعلان کړي خو په خام جنگ کومګه د 15 کالو ته چا د لیلې شپاله کالو جنگ بنای شو کوم موږ توقف کړی یو میاشته بر چا نه دی ویل چې دا ور باندې دا افتی د بر حتی د اختر دروجی مبارک میاش دغه متبرکات دغه مقدساتو کې مونږ جنگ کوو خو بیا تفاوض لري بدر سبیل کې چې په تیر کلونو کې په تیر کې د افغانستان حکومت یا امنیتي ځواکونه په دفاعي حالت کې وو تر څو چملا پې نه کېد دوی به عکس العمل نه خو اما اوس ویل کې چې کارجی صاحب ځنه مشاهده وکړه کارجی صاحب ځنه نیو کې دلودلې شپې عملیات باندې هغه هغه د برغه سره معقول دلایل هغه ته زمونږ اما د افغانستان ځواکونه مشه جنگ حالت کې وو اوس که جنگ نور اعلان کړو که مونږ سره مشکل لري مونږ دغه خطابازان په اصطلاح خري ورق چې رنگ ورق مونږ اول کې استعمالو نورسته به کوټکی وو نو که چیرې دا جنگ گزینه او د اخرینه گزینه شته چې سره قطر روابط کول چې سره خبرې نه کول دا که د نړیوالو سونه معاصر ډیپلوماسي کې د مرفوس شیونه د دې ته څوک خلک دغه نه کوي تاسو نوې مثال د ایران او عربستان سعودي ګورئ رابطه قطر کوس دوړ غوړ چې نږدې شونه اوس نږدې دوه بار دوی سره کوم خاص لار نشته دي اوس غوړ چې په کوم چا توسل باندې ځان نږدې کی نو پاکستان سره موږ لار قطر کو نو د 2 میلیونه خلک چوسي کې دوی به څه د ته چګور کابل ته د پیښور نشکم د مواد روان دي که یو ورځ د بره دغه افتی د بره دا ودرېږو کابل کې د سټاک لرو ذخیره لرو چې موږ د 15 میلیون نفوس د بره موږ افتی د بره موږ ارتزاقي مواد برابر کو دا غشيونه د تقریبا دولت شاید پدې اتمن به پويږي با د زه چې پويږم دلته تخ مسولین ناسې پويږي با نور موږ سره وګوره مجبور دی پاکستان ته موږ سره مشکل لرو پاکستان ایران سره مين مشکل لرو موږ هلته یو نیم میلیون مهاجر اوسېږي زمونږ کچې رغه سقط روابط کوموږ ځنې خبرو باندې دا د مسلې حل نه دی دا او بل دینه خو د بل مشکل زګور ما د سولې لپاره نو ګره د دولت یو مشکل دغه دی د سولې دغه د دونه کوریج ورکي دونه خلکو امیدوار کوي چې د چار جانب نشي سره هم شاید مشکل حل شي وری کچ دا اوس روان دي اسلام اباد ته مونږ روان مشکل لري یغوی نه دی خو د کس روان دي چې مشکل به لري دغه سی هدف پوری دی لپاره پبلشټ نه دی په کار تبلیغات نه دی په کار چې یو نشي چې کیږي هغه په خانم کید یو ویزل رئیس جمهور کرزی پاکستان ته لاړ نو کوم مشکل حل نشو وز دې د کوښنې نشستونه باندې چاغه کې وزیر خارجه هم نه بلکې هغه ماوین شرکت کې نو هغه سره کم زموږ در بدواش دونه دغه ورنه کړی شي او درې مشکل چې درې مشکل د ابهام د سولې پروسه کې ابهام دي کله سولې پر موږ خبرې کوو بیا دولت مختلف مسول چې نلونه مسول اشخاص نه ادارات نه خبر وځي چې موږ یې سینو نه تیریو خاطر سولې څنګه کوي
ته جنگ ټې نشي میدان کې تخته دی فرار سربازانو دی او د مواد نه رسېږي خلکو ته درست مونږ جنگ اداره نشو کولی سوری دپاره څوک راشي نو هغه باندې اتیا قیدونه ږدي و سړی دا خو نه افغاني اصول دی نه نړیوال اصول دی وایي نه د مونږ د 15 کال د تصور نه تېرېږو مونږ نه اساسي قانون کې تعدیل راوړو مونږ نه ولایت ورکوو نه وزارت ورکوو واخه بیا سوله څه شی کوي ولته بیګاله دی خو د کوم پیغمبر جوړ شوی کوم وایي راغی ته قانیت باندې خلک ایمان راوړي دا پورې چې خبرې نشته سینه دی ویل شوی چې سوله چې کوو مونږ دا باید د اوپن مفتوح پرېښودل شي امکان دې زمونږ شرایط به غوبند غشې تحمل شي او دلته داسې مسایل د طالب شرایط سوله کوي نو ځینې طالبان چې مشخصه غوبند جنایي جرمونه دي خلکو هغه نش اشرف غني نشکولی وبخي عبدالله نشکولی وبخي هغه کرزی نشکولی هغه مسایل چې باید دغه شي همدغه شي هغه له خوند شرایط به شغه منلو بای مخې نه مونږ ول دروازې بندو چې مونږ دغه نه تیرېږو نو څه نه تیرېږي بیا څه شي لري چې غوته ورکید ډېرې به هم موجوده دي بل د دولت کې چې کوم داخل جناحونه دي دغه جناحونه خپل هغه سهم چې د اصول بر قرباني ورکړي هغه بر مخکې نه داخل آماده شي چې دونه وزارت دي دونه اداري واحدونه دي دونه قانون کې ترمیم دي کې باید موږ مخکې نه ځینل آماده اوسو چې کچېرې احیانا سوله کېدنو نو دغه مشخصات باندې بحث کوو نو موږ مخکې نه مشکل نه لرو یو بل خبره وګوره دوه نور موضوعات دي چې زه غواړم اشاره کوم زه اوس دولت باید څه وکړي وګوره داسې اپشن نشته چې د 15 کالو کې مونږ هغه نه ازمایلی یعنی تاسو ته څه نوی اپشن یا نوی شی نه ښکاري چې حکومت یې دوه شیونه دي وګوره یو درې چې ملت ته مراجعه وکړي د ملت یو برخه دا د ملي شورا دوه خونې دي چې مخکې تاسو اشاره وکړه نو ملت تنه دلته نه انحصارېږي سیاسي جریانونه دي مطرح اشخاص دي د افغانستان سیاسي روان کې خلکو تاثیرات ملموس دي محسوس دي اغوی سره کې ناستو کې دولت هیڅ کله نه قانون نقص کی نه دولت شان تکم کسر راځي او ناستو کې څه مشکل دی اغوی سره به څه نه وتر هوی چې حکومت ته ورکی چې خو اوس څه وایي چې شورا سره کم تر به شل دزي طبيعي دی سره مینې زغه څوک چې ملت استازي دي مسولین دي محترم اشخاص دي زین اغوی سره کې ناستلو کې مشکل نشته دي زه دا یو شاید دغه زین زمان دغه زین مسولین به موري پروس کال کله چې کندوز یو فوجا را مسته شو هغه وخت کې د دولت له خانه د سپاچګیو شو مراجعه وکړو د مختلف اشخاصو ته د شورای حراست یا استاد سیاف دغه نور رهبران چې د موجود هغه سره دی دوامدار رابطه وي سارو بیګا زنګونه او اشخاص ته راته کید بل اخر دی وخت له شارک ته ارک ته لاړه ارک سره فیصلو چې سبب پنځه کسیز حیات به سره طرفین نه بکینی زم دغه حیات شاید وزو کې زمان هم شاید شاملو نو دور پس به سره کینو هغه دور یو کال تیر شو دور زسه پوری پوره کیګینه نو دغه څه مشکل اخر ما یې منه خلکو خو کینه خلک بخپل هغه څه چې وړاندیز لري موقفونه تاته وړاندې کی ته ملزم نه شي ټول خلکو خبره ته ومني خو ناس ته څه مشکل نشته دي کچېره موږ پاکستان سره ایران سره د نړۍ ټول قوتونو سره ناس ته افتخار بولو خپل ملت سره خپل سیاسي جریان سره ناس ته مشکل نشته دي تاتی سپ ای چیزی که به خاطر اصول گفتن چیزی نو نیست دیگه که پیش شوه از تمام آپشن ها گذشته کار گرفته شده و در مورد پاکستان قطع رابطه با پاکستان گفتن امکان نداره چون مهاجرین است در مورد جنگ هم اشاره داشتن که خب جنگ بوده و چی تغییر خواهد آمد پس از چی گزینه به حکومت افغانستان کار خواهد گرفت چی پیشنهاد خواهد داشت به نماینده های مردم خب هنوز معلوم نیست ولی من فکر میکنم که جلسه یک جلسه مشورتی نخواهد بود ممکن است حکومت افغانستان و رئیس جمهور افغانستان از پارلمان بخواهد که قوتهای داخل نظام که دو تا مهمش حکومت و قوه مقننه است اینا در یک شرایط بسیار خاص قرار داره اینا از بعضی مسائل خرد و ریز بگذرن و بیاین هماهنگیشان رو بیشتر بکنن فکر میکنم یک از مسائل ممکن است ای خود باشه و ممکن است بخشی از جلسه فردا گزارش تصمیم گیری های حکومت و مباحثی که در حکومت بعد از این حادثه جریان داره و خصوص در شورای امنیت ملی چیزی که بحث شده ممکن به شکل گزارش راه شود و به نحوی موقف خود دولت افغانستان رئیس جمهور افغانستان در قبال قضایای جنگ و صلح ممکن است از طریق تریبون پارلمان به مردم افغانستان و جهان بیان بکند و در غیر از او کدام جلسه مشورتی ممکن نیست چون فرصت چون این چیزی نیست اما خصوصیت جلسات مشترک و رقم نیست اما ای که چه راهی وجود داره درست است که من با بعضی فرمایشات بدر صاحب موافق هستم بحث ما و شما بیشتر است که
قضیه را باید دو موضوع عمده از هم جدا کنیم. یکی رابطه افغانستان و پاکستان است من حیث دو تا دولت، بله، و یکی مشکلات طالبان و مخالفین مسلح دولت افغانستان است در داخل که البته این متأثر از اونجاست. ما رابطه ما با پاکستان به عنوان یک کشور همسایه در طول تاریخ یک رابطه بسیار تنش‌آلود و در بعضی موارد خصمانه بوده، دلایل مختلف تاریخی و حقوقی داره که یک بخشی از مشکلات کنونی افغانستان پیامد و پیایند همی جنجال های است که بین دو تا کشور وجود داشت. بنابراین افغانستان و پاکستان ناگزیر است. گاهی اوقات ما بسیار زیاد شعارگونه برخورد میکنیم و مسائل بسیار احساساتیش میسازیم، ولی واقعیت این است که دو تا کشور همسایه حالا خوب است یا بعد است اون بحثی جداگانه است. در مورد صلح یک چیز بدر صاحب اشاره کرد که درست نیست ما بگویم که طالب فقط بیای و یعنی به گونه تسلیمی باشه، دستاورد 15 ساله حفظ شود، قانون اساسی تغییرات نبه، این گونه ممکن نیست میگه. خب ما درباره چگونگی صلح بحث نمی کنیم، ولی یک چیز می خواهیم عرض کنم من شهروند از افغانستان که مبارزات مردم در جهان به طرف آزادی میره. مبارزات آزادی خواهانه هست. بسیاری از جنگ ها برای رهایی و آزادی و عدالت است. نمیشه که ما خود آینده خود دموکراسی را قربانی، آزادی را قربانی صلح کنیم. این صلح نمیشه، این پس خودش یک جنگ دیگه است. بحث ما این نیست که طالبا باید تسلیم شود، هرگز بحث نیست. بحث است که ما یک سلسله معیارهای جهان شمول داریم، یک سلسله ارزشهای انسانی و جهان شمول داریم که حداقل بحث صلح در قالب از اینا که مطرح شود. قانون اساسی افغانستان، ما فکر نکنم که چیزی داشته باشه که او خارج از معیارهای انسانی جهان شمول باشه و مخالف دین و اسلام و شریعت باشه. وقتی میگیم قانون اساسی به عنوان یک چارچوب مطرح شه، معنیش نفی صلح نیست. حتی اگر بخوایم قانون اساسی رو تعدیل هم بکنیم، از راههای متعارف و تعدیل کنیم، بیایم مشخص صحبت کنیم که کجای قانون اساسی مشکل داره که بعداً جزء توافقات صلح باشه که بعداً به اثر ازی باز شو، نه اینکه اول قانون اساسی رو ضرب صفر کنیم باز وارد یک گفتگو شیم. این نیست. وقتی میگیم آزادی، پلورالیزم، دموکراسی، رسانه، بلی، اینا جزء ارزش‌هایی است که اینا رو مردم افغانستان حق نداره در دنیای امروز قربانی بکنه. دنیا به این سمت نمیره. ما نمی‌تونیم به عقب برگردیم. بنابراین کسی که می‌خواد با ما صلح بکنه، حداقل اول باید بپذیره که در قالب ارزش‌های اسلامی که تنها کشور مسلمان ما نیستیم، در قالب ارزش‌های انسانی که ما در قالب یک جامعه کلان بین‌المللی در یک نظم بزرگ جهانی زندگی میکنیم، در این قالب بیایم صلح بکنیم. نمیشه که خب ما بیایم از اینها برون. بس این است. بحث حکومت و مشارکت اینا بحث‌های بسیار ساده است. مشارکت یک بخش عظیمش مطابق معیار هاست. مثلا انتخابات است. کسی که دعایه داره که مردم از ماست بیاد انتخابات اشتراک کنه، بیاد پارلمان از طریق رای مردم بگیره، طالبا بیاد بگیره، کی مخالفت کرده، ارزش ایده ها و ایدولوژی خود مطرح بکنه از طریق مردم در قالب یک دموکراسی و انتخابات آزاد بگیره. یک بخش از این طریق حل میشه، بحث مشارکت. بحث دومش که بحث حکومت است که بیشتر انتصابی و ایناست، این بخش هم قابل حل است. میشه که به یک نحوی طالبان مثل سایر گروه هایی که امروز هستند کم بیشتر قدرت است، با اصل توازن عمومی، مشارکت ملی عمومی، و طالبان هم سم بده، اینا مشکل نیست. اینا ولی طالبان بحثش اینها نیست. متاسفانه طالبان بحثش بحث ایدئولوژیک است. بحثش است که تا هنوز هم هرچند که تغییرات مختصر دیده میشه، ولی تا هنوز به صراحت نگفته که ما مثلا در دنیای امروز که همه آمدن انتخابات را قبول کردن، ما انتخابات قبول میکنیم فرض مثلا. بله بله. بنابراین ما باید سر از این مسائل فکر بکنیم. و چیزی که اینجا مهم است است که ما قبول دارم که باید جناح‌های سیاسی شریک شود، ولی ما در شرایطی نیستیم، بدبختی ای است، من این را بخوام به صراحت عرض کنم، ما در شرایطی نیستیم که جناح‌های مختلف بیرون از
حکومت با حکومت چناغ دلخواه بزنه که اگر این خواست ها را برآورده کردی با تو همکاری میکنم، اگر نه نه. ما گفتم ما در یک گردنه تاریخی در یک آزمون دشوار تاریخی استیم که یا از این عبور میکنیم یا پس دوباره سقوط میکنیم به قهقرهای تاریخ میریم، در عصری مثلا در عصر حجر میریم که دیگه انسان صدای خود بالا کرده نتونه. برای این این مسئولیت تنها مسئولیت حکومت و غنی و عبدالله نیست، مسئولیت تنها پارلمان نیست، مسئولیت عمومی و ملی همه مردم افغانستان و آزادی خواهان و جناهای سیاسی است که اول به وضعیت افغانستان را از این حالت نجات بده، بعد بره سر تقسیم قدرت و این مسائل بحث بکنه. چیزی که ما بدبختی داریم نیست که فعلا همه یک تعدادی بسیار با وضاحت شما میبینین که منتظر هستن که چه وقت عمر حکومت وحدت ملی بعد از دو سال ختم میشه، که تا یک ای رای حل نیست. ما بحث ما است که انتظار در انتظار نشستن برای از که حکومت سقوط بکنه و کسای دیگه به این غلط است، یک خواب است، به خاطر از که اگر ما در بین خود مشکلات حل نکنیم بدیل از حکومت کسایی نیست که امروز در انتظار شش است، بدیل از حکومت باز القاعده و طالبان و تروریسم و داعش است. پس بیایم اول این چالش ها را از را برداریم، اینا را نابود کنیم یا با اینا صلح کنیم به یک صلح معقول و عادلانه، بعدش بیاییم مرکز که قدرت داره از طریق از همون طرق متعارف انتخابات و اینا رایش هست که باز قدرت بگیریم. بدبختی این است، ما حتی در درون پارلمان ما بسیار معذرت میخواییم که بحث میکنم وکیل صاحب تشریف داره، برداشتی از ما دقل است که ما بیشتر از این که مسئولانه برای نجات کل کشور بحث کنیم، می مباحث خود قوم خود گروپ خود حزب خود در اونجا مطرح میکنیم و در بندش نیستیم که سرانجام از این چی میشه. تشکر. و این در جامعه هم هست. مجلس صاحب که وضعیت په دې ډول باندې وي، د بدر صاحب په وینا باندې چې پاکستان سره موږ ډېر جدي یعنی دغه برخورد نشو کولی، ځکه چې مهاجرین دي، خوراکي مواد دی، نور مسایل دي، او بلې خوانه د ګټو مسایل دی، سیاسیون یا نور ډلې چې پرته له طالبان په نظام کې شریک دي، دوی که همکاري هم کوي مثلا امتیاز په بدل کې په دې ډول باندې، نو څنګه کېدای شي چې بیا د پاکستان په وړاندې یا د طالبانو په وړاندې یو کلک او قوي دریز ونیول شي؟ اول خو زه فکر نه کوم چې یوه مشورتي غونډه وي، ځکه د دې امکانات په ولسي جرګه کې نشته، ځکه موږ سیاسي لوی ګروپونه یا احزاب یعنی رئیس جمهور بخپله طرحه وړاندې کوي، خپله طرحه به وړاندې کوي، ولی یو شی دی چې بحث په پارلمان کې خامخا یوه ورځ وروسته هم د جمهور رئیس پر اتاک باندې په پارلمان کې پراخه بحث کېږي، او دا به موږ غوښتنه د مجلس نه وي چې باید په دې باندې بحث وشي. د افغانستان د ولس غوښتنې به وي، زه فکر کوم چې داسې به هم نه وي، یو څه باید اقدامات د حکومت لخوا وشي، او دا به د پارلمان طرحه وي خامخا. اول به د پارلمان غږ په ټولو سیاسیونو وي چې د نظام د ټینګښت دپاره او د دې حکومت د ملاتړ دپاره باید دوی همکاري وکړي، نه دا چې تخریبات وکړي لکه وکیل صاحب چې اشاره ورته وکړه. بل بحث به خامخا د ولسي جرګې لخوا دا وي چې په ډیپلوماتیک کې لکه والي صاحب چې بدر صاحب چې اشاره ورته وکړه، طبیع خبره ده یو څه باید پاکستان ته وښودل شي، داسې نه ده چې همغه سفارت وي، همغه روابط وي، همغه ورور ویل به وي، پاکستان ته باید یو څه موږ د ولسي جرګې غوښتنه به دا وي چې یو څه دیپلوماتیک روابط باید راکم شي، یا کنسولي باید وتړلی شي، یا واکنش باید وښودل شي د افغانستان ولس لخوا. او واضح خبره ده چې دغه ټولې ستونزې د پاکستان د خاورې نه موږ ته کېږي، که دی لاس نه ورکي لري بستر یې ورته جوړ کړی دی. د کوټې شورا نه په واضح ډول وویل چې ټوله رهبري د دې جګړې د قندز اول د کوټې د شورا نه کېږي، یا دغه دا به د موږ بله غوښتنه وي. د دې تر څنګ موږ د سولې په باره کې به موږ غوښتنه دا وي چې د سولې دروازې باید ونه تړلی شي، یا وخت ورکړلی شي، یوه میاشت وخت ورکړل شي چې څوک د سولې پروسې ته راځي، لبیک ورته ویل شي، او که څوک نه راځي هغه نه وروسته باید د سولې دروازې وتړلی شي، ځکه دغه دوامدار سیاست د سولې او د جنګ زه فکر کوم د افغانستان په ګټه په د دیارلس کالو کې نه و. نو یو نوی طرحه به دا وي چې یو وخت ورته وټاکل شي د سولې. باور د افغانستان حکومت یا په مجموع کې افغانستان سل په سلو کې مجبور نه دی پاکستان ته چې نه نه، ولې مونږ د ډاکټر صاحب نجیب په وخت کې مونږ هم دغه پاکستان سي دروازې وتړلې، مونږ وړم دی بل ځینه راتلل، غنم هم زه وایم چې ولس دې ته حاضر دی چې یو بوجۍ وړه په یو لک افغانۍ واخلي، ولې نه اخلي په زر روپۍ د وینو د بمو او د باروتو سره؟
دې ولس غختنه ده ولس جواری خوري ولس بواخو خوري ولیدا غډوډي چې پاکستان راځي دا نور نه غوړي چې وین یا باروت ور سره وي ایمونګه بل غختنه به د حکومت نه دا چې په حکومت په منځ کې یو څه تغیرات یا د خی حکومت درې لپاره یو څه لاس په کار شي د حکومت او همدارنګه په قضایی دارو باندې به ایمونګه غږوي چې لکسب کار شي خصوصا د امنیتی ادارو په برخه کې بو ملي شورا په کلکه د دوی تر شا دریږي او د دوی د هر اقدام به دفاع کوي او ولس په نمایندګۍ به د دوی د ملاتړ اعلان کوي زه چې فکر کوم چې ښه غوښتنې هم دادي او دا ښه فرصت دی د افغانستان ولس دپاره او د ملي شورا دپاره خصوصا ډېره مننه کوم مجلس صاحب ډېره مننه کوم ستاسو ټول نه چې په دې بحث کې مو ګډون وکړ کور ودان ستاسو لیدونکو نه مننه کوم چې تر دې دمه زموږ ملتیا وکړه تر بیا د خدای په امان